درمان صاحب د ټولو نه مخکې خو د څومره کتونکي دي زمونږ او مونږ ګوري که مسافر دي او که وطنوال دي زما سلامونه او زما مینه دي ومني او څو شعرونه چې کمبخت لیونیه یا بدبخت لیونیه کمبخت لیونیه یا بدبخت لیونیه په ځان دې هسې تېره کړله سخت لیونیه او ته څه خبرې ژوند په هغه خلکو باندې ویاړي ته څه خبرې ژوند په هغه خلکو باندې ویاړي چې چا باندې وختي هم وي ناوخته لیونیه او شعر پکې و چې د هغه چا په سر باندې زما سره خلاف وي د هغه چا په سر باندې زما سره خلاف وي چې چا را غورځولی یې له تخته لیونیه او شعر پکې و چې په دغه جوماتونو کې جهاد جهاد نارې دي په دغه جوماتونو کې جهاد جهاد نارې دي د دغه جوماتونو نه نور تخته لیونیه او د ژوند جنت په ژوند باندې ښایسته ښکاري جانانه د ژوند جنت په ژوند باندې ښایسته ښکاري جانانه ژوند مه وړه د مرګ بدرنګ دوزخ ته لیونیه او پوښتونه که خدای دې د دې جنګه چرته خلاص کړي پوښتونه که خدای دې د دې جنګه چرته خلاص کړي څه ومنه په پیر بابا منښته لیونیه او ودان یمه زما غزل هنداره د دا واخله ودان یمه زما غزل هنداره د دا واخله او ګوره پکې خپل الوتي مخ ته لیونیه ډېره زیاته مننه نظم باران ټولو کتونکو ته ډالۍ چې یو وختو زه داسې مین ومه چې یو وختو زه داسې مین ومه چې د محبت د کراماتو ډک وم زه به یو چرته تلم چې کله به تلم زه به لا هلته رسېدلی نه وم زما نه مخکې به باران تلی و زه هم په دې خبره پوهه ومه زه هم په دې خبره پوهه ومه او هغې هم به ویل داسې چل دی د دې باران سره ستا څه تعلق دی چې ته راځې نو باران هم راشي اوس خبر نه یمه څه پته نشته اوس خبر نه یمه څه پته نشته چې به هغه کرامات هغه شانې زما سره وي او که ختم به وي ځکه چې هغه مینې سر خوړلی نن غرمه ناست ومه د توت د لاندې نن غرمه ناست ومه د توت د لاندې ګرمي وه ځان ته مې لمن وهله چې په موبایل ټلیفون رالی چې مې اوچت کو ما ویل هلو څوک ویل یې څوک پرېږده خو دلته کې به کله راځي ما ویل ولې چې په موبایل ټلیفون رالی چې مې اوچت کو ما ویل هلو څوک ویل یې څوک پرېږده خو دلته کې به کله راځي نوم یې وانغېست د خبرو نه مې وپېژنده ما ویل ولې بیا در یاد شوم زړه دې صبر نه کو ویل یې نه ته را یاد نه شوې خو ګرمي ډېره ده ما وی که راشي او د ځان سره باران راولي ما وی که راشي او د ځان سره باران راولي مننه دا یو غزل دی چې راښکته مې په سر باندې فلک دی محترمه راښکته مې په سر باندې فلک دی محترمه جړه راله راځي زړه مې راډک دی محترمه او د ګل په شانې ورور مې رانه ورک دی محترمه د ګل په شانې ورور مې رانه ورک دی محترمه او ستا په کتابچه کې درک دی محترمه او زما د قتل تور خو به په تا باندې خود لګي زما د قتل تور خو به په تا باندې خود لګي نیولی دی په لاسو کې ټوپک دی محترمه او آزاد نه یمه نه یمه آزاد نه یمه نه یم آزاد نه یمه نه یم آزاد نه یمه نه یم تړلی رانه خواوشا سړک دی محترمه او منم برید مې په نوو کاغذاتو کې تورخم دی منم برید مې په نوو کاغذاتو کې تورخم دی خو زاړه کاغذات وګوره اټک دی محترمه او شعر پکې و چې زما ګوره په دې خبرو زړه نه راټولیږي زما ګوره په دې خبرو زړه نه راټولیږي زما ګوره څبل څبل څه شک دی محترمه او ودان دی د فرامن بغاوت سندرې وایي ودان دی د فرامن بغاوت سندرې وایي په لوبه باندې پوی دی دا هلک دی محترمه خوشحاله اوسئ سم رقیب شوی دی اشنا ما تا ته چرته پرېږدي سم رقیب شوی دی اشنا ما تا ته چرته پرېږدي د محبت ژوند مې غربت بقا ته چرته پرېږدي او مونږه د بل چا د زړګي په رضا ژوند تېروو مونږ د بل چا د زړګي په رضا ژوند تېروو محبت مونږ د خپل زړګي رضا ته چرته پرېږدي او دا د رورۍ نه دی دا خانه په پټي مین دی دا د رورۍ نه دی دا خانه په پټي مین دی په لالا ډس کوي پټی لالا ته چرته پرېږدي او د زړه قاتل ته مې ازار د زړه نه نه وځي خو د زړه
قاتل ته مې ازار د زړه نه نه وځي خو پر هر زړګی مې خوله دعا ته چرته پرېږدي او ودانه ستا خوشحالول څه دومره ګرانه نه ده خو مړه څه کوې مونږ څوک خندا ته چرته پرېږدي. مننه.